ما خپله ده نه یې آینده کولی شي او نه څوک موږ یوازې جرګو ته پرېږدو. جرګه چې څوک راوغواړي دا زموږ د ټولو پښتنو شریکه وي. مسله د پی ټي ایم نه وه، مسله د دې ځای نه جوړه شوله چې کله جرګه ته موږ خلک راوغوښتو، سیاسي ګوندونو ته ورغللو و مختلفو پیشو خلکو ته د مختلفو ضلعو مشرانو ته ورغللو، کله چې هغې دښمن چې ستا په وینو باندې او ستا په وسایلو یې یو لوی کاروبار جوړ کړی دی، هغه چې ولیدل چې پښتانه خو په رښتیا راټولېږي، هغه د هر ځای ویډیو او تصویرونه ولیدل، هغه ټول سیاسي ګوندونه ولیدل، هغه ټولې ضلعې ولیدلې چې دا ټول د دې جرګې سره ولاړ دي. هغه سره یره مخ شوه چې که رښتیا پښتانه راټول شي، که رښتیا پښتانه سره په یو ځای شي، نه یې بیا په وینو کاروبار کولی شو، نه یې بیا په وسایلو کاروبار کولی شو. پښتنو دا وجه وه چې دا اوه کاله پی ټي ایم نه بین کولو، خو چې دا جرګه په کامیابي ولیدله ده د دغې بین شروع کړه. ده دلته ستا په 10 روپۍ را جوړې شوې خیمو ته اور ورکړه. ده بیا په هغه نه پس لارې بندې کړلې چې په دې یې هم څه نه وشول. راغلل دلته یې فایرینګ وکړه. دا ګراونډ، دا میدان، دا تر پرونه راسه پورې عام میدان و، نن د پښتنو د قامي جرګې په نام یادېږي. دغې ته تحفظ په خاطر، د دغې تقدس په خاطر د زرګونو کالونو روایات چې ستا نیکونو غورنیکونو په دې خاوره په تاریخ کې یو مثبت روایات د جرګې ساتلی و، د هغې روایات په خاطر د قرآن شریف هغه یو څه جملې چې تاسو بیا مشوره سره وکئ، مشوره منه جرګه ده، د هغې په خاطر باندې دغو ځوانانو خپل سرونه ورکړل، وینې تویې شولې، زخمیان او شهیدان شول. خو دغه میدان نن یې هم تاسو ته در بخلی دی چې راشئ پښتنو، موږ په خپلو وینو یې درته ساتو دا میدان. خو ته راټول شه، زه دغو ټولو مشرانو ته وایم سبا جرګه شروع کیږي چې څوک دا خبره اوري هغو ته وایو تفصیلي خبره به هلته کوو، هلته به ټول مشاورت سره کوو.